وعلیکم السلام ملګري تپوس ته کړی دی چې د سرسیا صدقة الفطر صحیح مقدار پاوکم 2 کیلو دی که پاوکم 2 سیره دی. نو جواب دا دی مختصرا چې دا پاوکم 2 کیلو دی، پاوکم 2 سیره نه، دا هم په احتیاط بنا دی. که څوک زیات ورکوي هغه بېله مسله ده، ثواب ورته میلاویږي. پوره وضاحت داسې دی چې مفتی شفیع رحمه الله یو رساله لیکلې او ځان شرعیه په نوم باندې، هغې کې د سوا نصف سوا مقدار ښودلی دی. زمونږ اوسنو ټولو فقهاو خپلو فتاوو کې را نقل کړی دی. نو هغه په حکم 2 سیره ایت کړي، ورسره ویلي دي د نصف سوا مقدار په باره کې. په حکم 2 سیره خو هغه سیره کم چې 80 تولی او 80 تولی چې کم سیر وي نو هغې ته موږ کیلو وایو، هغې ته سیر نه وایو، ځکه پوخ سیر شي هغو سره پاسه 100 تولی. نو 80 تولی په اعتبار سره که موږ په حکم 2 سیره یعنی په حکم 2 کیلو والو نو دا 140 تولی جوړیږي. ځکه د تولو په اعتبار سره کیلو چې دا 80 تولی نو 2 کیلو به 160 شي، نو په حکم 2 کیلو به 140 تولی شي. او د تولو په اعتبار سره نصف سوا د دې نه 15 تولی کم دی، 135 تولی دی. دا موږ چې په حکم 2 کیلو یادو 140 تولی، دا هم په احتیاط باندې بنا ده. او که سیرونو دې واړو نو بیا خو په حکم 2 سیره 175 تولی نه هم زیات دی، حالانکې دا چا هم نه دی لیکلی. یعنی مفتی شفیع رحمه الله کمرای په احتیاط باندې بنا ده، زموږ ټولو فقهاو نقل کړی ده اوسنو، هغه 135 تولی دی. نو معلومه شوله چې په حکم 2 کیلو مراد دی، په حکم 2 سیره نه، او دې کوم لا احتیاط دی. د ګرامونو اعتبار که موږ وکړو نو خلکو ته ټولو خلکو ته معلومه ده چې کیلو چې دا 1000 ګرامي 1000 ګرامه او سیر چې دا 1200 ګرامي، نو 2 کیلو به 2000 ګرام شي او 2 سیره به 2400 ګرام شي، او په حکم 2 کیلو به 1750 ګرام شي، او په حکم 2 سیره 2100 ګرام جوړیږي. او مفتی شفیع رحمه الله کومه رایې ده او زموږ ټول فقهاو نقل کړي د ګرامونو په اعتبار سره هغو لیکلي دي چې دا 1633 ګرام دی. یعنی په حکم 2 کیلو چې 1750 ګرام دی، د هغې نه هم سره پاسه 100 ګرامه کم دی. نو دا په حکم 2 کیلو د موږ بنا بر احتیاط یادو، که نه د دې نه هم لږ کم دی. بهرحال معلومه شوله دا نصف سوا چې سرسیا او د صدقة الفطر کم مقدار دی د غنمو په اعتبار سره، دا په حکم 2 سیره نه دی، په حکم 2 کیلو غنم ورکول دی فی کس، او یا د هغې قیمت ورکول دی. که څوک زیات ورکوي صدقه ده، الله پاک به ورته پې اجر ورکوي. نفس مسله به د دې سره معلومه شي. بله مسله دا ده که څوک سرسیا په د اختر نه مخکې ورکوي، ورکولی شي که نه. زمونږ د ټولو فقهاو رایې دا ده اتفاقي چې د اختر نه مخکې هم سرسیا ورکولی شي. بیا یوه رایې دا ده چې د روژې نه مخکې ورکولی شي. البته احتیاط په دې کې دی چې بس دویمه رایې کې چې یعنی صرف روژه کې به ورکوي. او کومو خلکو یعنی اهل حدیث علماو کوم کلیپونه جاري کړي او هغه وایي چې اختر نه مخکې نشي ورکولی، نو دا د هغو خپله رایې ده او زموږ د احنافو رایې نه ده، او مدلله هم دا غورای نه ده. امام بخاری رحمه الله یو باب قائم کړی کتاب المناسک کتاب الحج نه 2 باب مخکې، باب صدقة الفطر على الحر والمملوک، هغې کې اخره کې د حدیث په اخره کې کومه جمله ده نو هغه داسې ده وکانو یعطون قبل الفطر بیوم او یومین، صحابه به سرسیا د اختر نه 1 ورځ یا 2 ورځې مخکې ورکوله. نو څوک خو داسې قایل نشته دی، قایل بالفصل خو نشته دی چې هغه وایي چې 1 ورځ مخکې 2 ورځې مخکې ورکول صحیح دي او ډېر مخکې ورکول صحیح نه دي. بس هغه وایي دا چا چې کلپ جاري کړی چې اختر نه مخکې له سره ورکولی نه شي، نو دا په هغو باندې سفارت دی، بخاري حدیث دی. او بله کومه اصولي وجه ده نو هغه دا ده چې د سرسیا صدقة الفطر کوم سبب دی د نفس وجوب دپاره، نو هغه رأس دی د انسان سر چې دا موجودی، او د ادا د وجوب ادا د پاره سبب هغه یوم الفطر ده، د اختر ورځ ده. او زمونږ د فقه مشهور قانون دی چې کله نفس وجوب
راشي نو اگر چې وجوب ادا وقت لا نه راغلی نو که څوک ادا کوي ادا یې صحیح ده. مثلا زکات ته موږ وګورو نفس وجوب د دې لپاره نصاب دی، نفس وجوب د لپاره سبب دا نصاب دی، او د وجوب ادا د لپاره سبب هغه حولاني حول دی، کال تیریدل دي، او د ټولو فقهاو اتفاق دی که یو سړي سره نصاب جمع شي لا کال نه تیر شوی همدله جایز ده چې دا زکات وباسي نو ایستلی شي، زکات ادا کیږي. حالانکه وجوب ادا سبب لا نه دی موجود شوی، یعنی کال پې لا نه دی تیر شوی. بهرحال فقهاو قاعده لیکلې چې کله نفس وجوب موجود شي او عبادت غیر موقته وي نو که وجوب ادا لا نه راغلی نو هم ادا صحیح ده. دلته وجوب ادا یعنی د اختر روز کله نه راغلی نفس وجوب موجود دی بس کافی ده. دې وجه زموږ له فقها دا هم وایي چې اختر نه مخکې څوک ورکوي رأس موجود دی هم ورکولی شي. او که څوک به دا اعتراض وکړي چې حج ته که موږ وګورو هلته نفس وجوب دپاره سبب بیت الله شریف دی او کم وقت دی د حج هغه ول د وجوب ادا دپاره دی نو هلته خو نفس وجوب موجود دی بیت الله. حالانکه څوک هم د کم وقت د حج دی کمې میاشتې دي د هغې نه مخکې حج کوي نه ادا کیږي نو دې سره به څه کوو. ګوره د هغې جواب دا دی حج چې دی د عبادت موقته کې دی، هغې لپاره وقت مقرر دی، او صدقة الفطر یا زکات دا خو غیر موقته دي. بلکې بل صحیح جواب یې داسې دی، یعنی دغه مسله هم دا او بله صحیح مسله دا ده چې د حج دپاره کوم وقت دی هغه شرط دی د ادا دپاره، او صدقة الفطر کې دا د اختر ورځ د شرط د ادا دپاره نه دی بلکې دا خو سبب دی دپاره د وجوب ادا، شرط نه دی. او قانون دار چې شرط موجود شوی نه نو حکم نه موجودیږي. دغه شان که وقت د حج نه راغلی نو بس که څوک حج کوي نه شي کولی. او صدقة الفطر په مسله کې یا د زکات په مسله کې دا د اختر ورځ او زکات په مسله کې دا کال تیریدل دا سبب د وجوب ادا دی، دا شرط نه دی. بهرحال بالکل جایز ده که څوک په روژه کې سرسیه وباسي ایستلی شي. ورسره به د دې مسلې هم خیال ساتي چې که یو سړی روژه کې سرسیه وباسي په کم 2 کیلو غنم کم قیمت دی هغه وباسي او هغه به اختر روز چې راځي نو دغه غنمو قیمت زیات شوی نو د دغه کمې زیاتي روپۍ په ده راځي دا به بې وروسته وباسي، دغه هم پې لازم دي. مثلا یو سړی په 10 رمضان باندې سرسیه وباسي او په کم 2 کیلو غنمو قیمت بالفرض 250 روپۍ 250 روپۍ دی، بس د 250 روپۍ سرسیه ویستله. بیا چې کله د اختر ورځ راله نو غنم ګران شوي نو بیا د پاوکم 2 کیلو غنمو قیمت مثلا 300 روپو ته رسېدلی و نو 50 روپۍ ګیپ منځ کې راغلی نو دا 50 روپۍ چې دي دا به هم په د لازمي دا به صدقه کوي. وجه دا زموږ ټولو فقهاو دا لیکلي دي چې یوم الادا چې ده دغې کې د پاوکم 2 کیلو کم قیمت و دغې له به اعتبار وي. نو یوم الادا نه مراد د وجوب ادا کم یوم دی هغه مراد ده چې د اختر ورځ ده. د اختر په ورځ باندې چې د پاوکم 2 کیلو غنمو کم قیمت وي دغې له به اعتبار وي. نو که چا د دې نه مخکې سرسیه ویستله صحیح ده ایستل شي، خو دا ده اختر ورځ که راله او د غنمو ریټ زیات شوی و نو کم فاصله د پیسو راغلی کم ګیپ دا پیسې به هم صدقه کوي. همدا زموږ فقهاو ذکر کړې ده. ورسره دا مسله چې د پاوکم 2 کیلو غنمو قیمت به کم دی کې لګوي نو یوه مسله خو دا ده چې سړی په کم ځای کې همدغه فقراو حق دی که نور فقرا د هغو نه زیات محتاج نه یا نور فقرا یې رشته دار نه وي نو سړی چې کم ځای کې دی دقه ځای کې د فقراو ته پاوکم 2 سیره غنم ورکړي. بیا چې قیمت لګوي دا بېله مسله ده نو بیا د هغې حکم دا دی چې کم ځای کې فقراو ته پاوکم 2 کیلو غنمو قیمت ورکوي یعنی سرسیه ورکوي هم هلته دې د پاوکم 2 کیلو غنمو قیمت لګوي نو هغه که پېښور کې فقراو ته ورکوي هلته دې لګوي، که کراچۍ کې ورکوي هلته دې د پاوکم 2 کیلو غنمو قیمت لګوي، که چېرته دوبۍ سعودي عرب کې ورکوي هلته دې لګوي. بهتره دا ده چې کوم ځای کې زیاتې پیسې جوړېږي زموږ د بعضې فقهاو دغه رایه هم ده چې سړی سعودي یا په دوبۍ کې دی نو هلته دې ریټ ولګوي نو چونکې هلته حساب سره پیسې زیاتې جوړېږي نو که هغې ورکړلې نو احتیاط هم پکې دی ورسره که سرسیه نه زیاتې شي کمې پیسې عامه صدقه خو به ترې جوړه شي.